ذبیح الله مجاهدینو ماته تازه څه ویلي دي. ایران او افغانستان بیا څه کول غواړي؟ درنو لیدونکو په خیر راغلی او ستړي مشئ. د سول افغان یوټیوب چینل دغه ویډیو هم تر اخیره وګورئ ترڅو د نن ورځې مهم خبر څخه خبر شئ. لومړی دا خبر چې د سرپرست حکومت ویان او د اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه دفتر یا هم یونما د ماموریت د تمدیدېدو هرکلی کړی دی. نوموړي د جمعې په ورځ د کپ پر 28مه پر خپلې ټویټر پاڼې باندې لیکلی دي چې افغانستان کې د یونما ماموریت تمدیدېدل د افغانستان په ګټه دی او هرکلی یې کوي. مجاهد هیله څرګنده کړې ده چې د یونما له لارې به نړیوال له سرپرست حکومت سره خپلې اړیکې غښتلې کړي. دغه راز نوموړي زیاته کړې ده چې له افغانانو سره دې په بشري، روغتیایي او بنسټیزو برخو کې هم مرسته او ملاتړ وشي. د یادونې ده چې پرون د ملګرو ملتونو امنیت شورا افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه دفتر یونما ماموریت یو کال نور هم وغځوه. دوهم مهم خبر هم دا چې ایران وایي د افغانستان او ایران په پولو کې د ناوړه تفاهم د مخنیوي لپاره یې له افغان حکومت سره د یوې ګډې کمیټې پر جوړولو هوکړه کړې ده. د ایران مهر خبري اجانس ویلي دي چې په کابل کې ایرانی ډیپلوماتانو د اسلامي عمارت کورنیو چارو وزارت له سرپرست سره په خبرو کې هوکړه کړې ده چې د دوو هیوادونو د پوله ساتونکو ترمنځ د سوی تفاهم د نه پیښېدو لپاره به ګډه کمیټه جوړه کړي. په تیرو اوو میاشتو کې چې اسلامي عمارت په افغانستان کې واک ته رسېدلی دی، د دوو هیوادونو سرحدي ځواکونو لږ تر لږه دوه ځلې نښتې کړي دي چې په لړ کې مرګ ژوبلې هم پیښې شوې دي. ډیره مننه چې ویډیو مو لیدله. د چینل د نورو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب تڼۍ کېکاږئ. هغو لیدونکو چې سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړی دی، ویډیوګانې تر اخیره ګوري، اخیره کې خپل نظریات شریکوي، ویډیوګانې لایک کوي، ډیره زیاته مننه. د لا ډیر همکارۍ او ملاتړ په هیله مو تر بیا د خدای پامان. Thank you.